اوس تاسو کولی شئ چې د اختر د مبارکۍ دپاره اړوند تصویران پر خپل موبایل کې په اسانه طریقې سره جوړ او ډیزاین کړئ. سلام، وخت مو په خیر. زه بریالی احساس یم. ګرانو ملګرو، د موبایل په سکرین چې تاسو ته کوم تصویران ښکاري، تاسو کولی شئ چې همدا ډول ښکلي تصویران پر خپل موبایل کې په اسانه طریقې سره جوړ کړئ. پر دغه ویډیو کې تاسو سره مکمل طریقه درښایم. نو که چیرې ویډیو معلوماتي به لایک ورکړئ، چینل سبسکرایب کړئ او دا ویډیو د خپلو نورو ملګرو سره شیر کړئ. نور مو وخت نه نیسم، راځو د موبایل سکرین ته. د تصویر د جوړولو دپاره تاسو په لومړني سټپ کې د ویډیو له ډسکریپشن څخه لیدنه وکړئ. دلته لیکل شوي د اپلیکیشن لینک. کله چې تاسو پر یاد لینک باندې کلیک واخلئ، تاسو کولی شئ چې ترلاسه کړئ دا تصویران. دا تیار جوړ شوي دي، کوم ته چې ویل کېږي ټیمپلیټ. پر دې کې به تاسې خپل نوم ولیکئ او خپل تصویر به ځای پر ځای کړئ. هغه طریقه هم درته په ویډیو دوهمه برخه کې درښایم. اوس تاسو راشئ پر خپل موبایل کې د پلی سټور اپلیکیشن راخلاص کړئ، په سرچ کې ولیکئ پیکس لاب او تاسو به همدا اپلیکیشن خپل موبایل ته را ډاونلوډ کړئ. اوس راځو دریم سټپ ته چې څرنګه کولی سو خپل تصویر او خپل نوم ولیکو او وکولی سو خپل ځان دپاره دغه ډول پوسټر ډیزاین کړو. دا د ویډیو وروستنۍ برخه ده. د تصویر جوړول نو دا حتمي راسره دقیق وګورئ. ګرانو ملګرو، اوس تاسو راشئ پر خپل موبایل کې د پیکس لاب په نوم اپلیکیشن راخلاص کړئ. دغه ډول یو صفحه ستاسو مخ ته راځي، پر اوکې اپشن باندې کلیک واخلئ، پورته د پلس اپشن کلیک کړئ. له هغې څخه وړاندې 3 ډاټ ته راسئ. ګرانو ملګرو، دلته تاسو ایمیج سایز انتخاب کړئ. د انتخاب نه وروسته په دې لاندې اپشن باندې کلیک واخلئ، یوټیوب تیمنیل انتخاب کړئ، پر اوکې اپشن باندې کلیک واخلئ. یو ځل بیا پر پلس اپشن باندې کلیک واخلئ، شپ انتخاب کړئ. دغه شپ اندازه تاسو کولی شئ په دغه طریقې سره زیات او کم کړئ. په دغه ترتیب سره دا زیاتولی شئ. دې ته تاسو کلر ورکړئ تور. دلته لیکل شوي دی کلر، همدا انتخاب کړئ. په دې کې مختلف کلر شتون لري، تاسو به تور انتخاب کړئ او بیا په ټیک مار اپشن باندې کلیک واخلئ. یو ځل بیا پلس اپشن ته راسئ. د یاد اپشن د کلیک کولو وروسته تاسو هغه تصویر انتخاب کړئ کوم چې تاسو هم دا اوس ډاونلوډ کړ. دلته مختلف ډیزاینونه شتون لري کوم چې تاسو خپل موبایل ته آلریډي ډاونلوډ کړي دي. په لومړني سټپ کې تاسو ته ما د تصویر د ډاونلوډ کولو طریقه وښوده. همدا تصویر انتخاب کړئ او د دې سایز فول کړئ. په دغه اپشن د لارې کولی شئ سایز زیات او کم کړئ او دا مین پوزیشن ته هم راوستلی شئ په دغه طریقې سره. ګرانو ملګرو، طریقه تاسو ته د موبایل په سکرین باندې ښکاري. یو ځل بیا پر پلس اپشن باندې کلیک واخلئ، فرام ګالري انتخاب کړئ. دا ځلې به تاسو خپل تصویر راواخلئ، هغه چې تاسو غواړئ کوم پر پوسټر کې انتخاب کړئ. زه دا تصویر انتخابوم او بیا په دې سرکل اپشن باندې کلیک اخلم، یعنی دایرې اپشن. په دغه طریقې سره به تاسو خپل تصویر انتخاب کړئ او دا به د سرکل برخې ته راولئ. دغه کوم تور دی چې دلته شتون لري، همدې ته به تاسو راولئ. په دغه طریقې سره دا تاسو دلته سیټ کولی شئ. په ټیک مار اپشن باندې کلیک واخلئ. دا جوړ شو. یو ځل بیا په پلس اپشن باندې کلیک واخلئ، ټیکس برخې ته راسئ. دا ځل به تاسو خپل نوم ولیکئ. په انګلیسي، اردو، پښتو هره ژبه کې کولی شئ لیکل ترسره کړئ. زه پر پښتو ژبه کې لیکم احساس او بیا پر اوکې اپشن باندې کلیک اخلم. دا لیکل دلته موږ سره راغلل. دې ته به تاسو ورکئ سور کلر او یا هم تور، کوم چې تاسو ته ښه ښکاري همغه انتخاب کړئ. په دغه طریقې سره کولی شئ خپل ځان دپاره یو پوسټر یوازې په 2 یا هم 3 دقیقو کې جوړ او ډیزاین کړئ. زه ورته دا کلر ورکوم. له دې نه وروسته راځو د یاد تصویر سیف کولو دپاره. څرنګه کولی شو دغه خپل تصویر خپل موبایل ګالرۍ ته سیف کړو. دې دپاره ګرانو ملګرو، تاسو په دې پورته اپشن باندې کلیک واخلئ. د یاد اپشن د کلیک کولو وروسته په دغه اپشن باندې کلیک واخلئ او دلته انتخاب کړئ الټرا. د کلیک کولو وروسته سیف ټو ګالري کلیک کړئ او دا تصویر به تاسو سره ثبت شي د موبایل ګالرۍ ته. ګرانو ملګرو، زموږ ویډیو تر همدې ځایه وه. که بیا هم چیرې کومه پوښتنه در سره وي په کامنټ کې را سره شریکه کړئ. انشاءالله اړوند معلومات به ترلاسه کړئ. میلاقیږو به پر بله راتلونکې ویډیو کې. تر بیا ښه وخت. چارې الله مو مل شه.